أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعذون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مخکې خبره دا تیره شوله چې الله پاک دوته ووي چې کله تاسو د خار ته داخلېږئ د کلي ته نو تاسو په حالت د سجده کې داخل شي او حتتون ووایه. دو هغه سجده ومه ونه کړه حتتون یمه ونه وي لفظ یې بدل کړه حتتون په ځای منی حنتتون ووي یا حبتون یې ووي. نو الله پاک ووي چې دا د دوس یو بدلول خو نه دي دو مخکې یو خبره بله بدل کړې وه. د دې وجنې وسألهم دونه تپوس کړه دو دا خبره پټوله. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت کوم مخکې چې اولي سپاره کې تیر شوی دی دا خبره دو پټوله ځکه چې دې کې یو قصه ده او قصه مخکې ما کړ ده خو یو شارټ کټ خو نه بیا وکړو. هفتې په ورځ باندې الله پاک دو منی مئی نسل بند کړي وو مئی بنی نسل دوسی چلو که چې کله به د هفتې ورځ راغله نو مئی به نه و نو دا د غین به غټ غټ میانو دومره چې دا د چیل به روان و دو به داسې نیم نیم نه پاتې کېدل خدای پاک چې هفتې په ورځ موږ منی بند نه نو کته شي ته اوس وګوره ډک روان دی دریاب اوبه به نه وي دریاب ټول د میانو ډک روان دو دغسې پریشانه حیران ناست دي تفاسیرو کې لیکلي شیطان راغې ورته وي چې هلکه ولې پریشانه یې خفه ولې وی ګورې نه نو دا وګوره هفتې به موږ میان نه نیسو دا وګوره دریاب ډک روان دی او چې هفتې ورځ لاړه چې بیا اتوار په دې شینې نور پنځه شپږ ورځو مې شین دی دی هفتې ورځ درته ګوره اوس اخر کې د یاد کې راځي کذا لیکه نه بلوهم الله وي دا زما امتحان و په دوی منې شیطان ورته وي تاسو هفتې پورې میان ولې نیسئ وي الله را باندې بند کړ دي ها ها وي الله نه فرمانی چرته ونه کوي ګوره شیطان ښه داسې دغه شکل کې راغی دینداره شکل کې ښه ښکلي پټکې ښه ښکلي ږیره ښه دنګې پینسي ښه زبردست دغه منې سنتو منې برابر راغی وي ګوره دې الله نه فرمانی چرته ونه کوي الله ګوره ډېر زیات خفه کېږي الله خبره به نه ماتوای هغوی بیا چې الله نه ماتو نو دغه چل نه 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 مال چل راځي تا طریقه خیمه طریقه به درته وخیمه میان به ومه ونیسئ او مطلب دی الله به مو خوشاله شي الله حکم به مات نشي وي څنګه تفاسیرو کې لیکلي ورته وي تاسو دا چل وکړئ چې جمعې په ورځ منې تاسو کاروي وکړئ د دریاب نه نهرونه جوړ کړئ نهرونه جوړ کړئ هغه ورته ځای کې دغه ورته ولګوئ داسې ورته وي ډنډ غټ غټ ډنډان جوړ کړئ نو مئی ته خدا پته نه لګي کنه چې دې کې نهر دی په دې مزه نو چې کله د هفتې پر د میان راسم شي چې په دې نهرونو کې به را روان شي نو چې راغله پله ډنډ چې ډک شو دی مایو که نه جو دې غڼ نه بند کړ نهر چې چلو کوي بند کړ خبره خلاصه شوه دا میان به دغلته پراتی ځل نه هفتې ورځ به پتیر وځي ښه په قلاره نو اتوار پسې خو بیا دغه نیسې خو نیسه راوله یا خورئ خبره خلاص هغه سړی زبردسته خبره دې وکړه هغه موږ سره خو داسې خبرې دي که دا خبرې خو موږ خلقو دقې یو هچې ولو ټیک شو دو دقه چل چې کله وکړه شروع کړه نو درې پارټیانې جوړې شوې څو پارټیانې درې پارټیانې جوړې شوې غټې پارټیانې درې جوړې شوې پاکستان کې هم غټې پارټیانې څو دي درې درې پارټیانې جوړې شوې نو هغه درې پارټیانو یو پارټۍ دا کار شروع کړو دا میانو نیسلو ترتیب شروع کړو بله پارټۍ چې وه هغه ولګېدله ورته ها ها دا کار ونه کوي وګورئ دا خو تاسو غلطي کوئ دا مه کوئ هغه منه کړه درېمه پارټۍ چې وه
اغو يسري خپل کار مکه ځان له خپل دین دی خپل اسلام دی کې یقین کې اغو پګي سغم غرضونه کو الټای دی چا چې منی کولون دوته وچ سره قلاله تر کې سره خبر نه منی رکی کې اغو ورته وچ نه منګه دا کار زکه کو د دې دوه فائدې دي یو فائده دا ده من بدو ته خبر وکړو قصار من خبر الله ته چې الله پاک وګوره من ورته خبره کړ دغه ته من سزا راکړ او دوی ما خبره دادا کې دې شي چې زم د خبرو منی او الله نو ویری کې دا کارونه کی من د دې دوه وجرو دا کار کو بهر حال دو دعوت ولا ورک چې دا مکو او د دوه ونه منلا هغه مان مان چې نو هغه ځان گرفتار کړ لکه دې افتی پرځي صرف جیل کړ افتی پرځي جیل کړ او دې دغه ډنډانو کې او یې تو په جره واغستل جو په ګډه کې جیل کړ چې کې جیل کړ په ګډه کې جیل کړ جو کاته ولا ختم کړ بیا دوی ته سزا میلاو شوړه نو سزا چې دا دا به زه سباني درس کې ان شاء الله يم چې سزا ورته کومه میلاو شي پوښل دي چې پر پوښل مقصد باندې دقه خبره نو الله امتحان داسې چې هفته په بډې لوی مېن راتل او اسی با او دا دی الله پاک یو بل دین یو بل دا مسله معلومه شوړه چ حرام شيزونه بډيري حلال بکمي لکه څنګه چې افتي په الله دومره بند کړ کنه نو افتي په بمایان ډیر راتل دا امتحان دی دا انګي ناروا بډيري روا بکمي دا امتحان دی دا انګي په خپل تاسو سوچ وکای کچر ته دی بار دی کې اوس کرکټ سٹارټ شي اوس په تیاری کې دا بابو سیب درته لټونه ولګي ال ته بغنه زیاتی کې قران محفل کې وزياتی ال ته وزياتی حرامي توپ شيزونه حرامي توپ زيونه حرامي توپ شوق بزیات اوس تاسو لار شي کوم کوم زیږي ټي نن دا بيجدي وري دا بيجدي شته په دنه غريشته او تر اوسه وا دا وري دا پورې دا دال تاشه شروع دي ٹھیک شو دا اغوم د دې سوچ کې چې نن غره دغه غره بيجدي ته تپري ته ټي وي بند شي الکان نه ټي وي بند شي الکان او کالکان نه ټي وي بند شي نو الکان سره روپي دي ځل پټرول اخلي جنریټر چلای ته پوه شي دا ولي دا زمګه دا د پخواني دغه دي چې هميشه چې دنه داسې شزونو ملګرتیا د ناروا او د ناجایزو کارونه فعلونه او دارنګي د ناروا میفلونه د ډیر دي خودینه با ځان بچکو نو دی کی زم یو استاد دی الله دی علم او عمل کی برکت واچي اغه یو خبره کوله اغه د نفس چي دي حرامي توپ ته دی بخپل زی ته ورته وای مده زی خو نیکي ته به نس یو راکا کی نیکي ته به نس یو پزور به راکا کی پس ته به دی نیکي ته کینی نو دی ګز دق قصه ده الله وي واسالهم تپوسو کد دوینا عن القريه التي فبارد کلی التي هاغه کله كانت شو حاضره البحر بغاړه د دریاب بغاړه د دریاب دا کړو الیا نمو د دې تور او د غمنس کې نو دا یو کله او دا کلی والا چې دا د پاتې کېدل دریاب په غاړه باندې اذ یادونا کلش دو زیاده اوکا تجاوز اوکا فی السبت پرزد افتی پرزد افتی اذ کلش ایتا تیهم راتل بدویتا حیتانوهم میاند دوی یوم سبتهم پک مرز منی بچی افتا ددوی وا ددوی افتا بولو میان برا روانو شرعان خکارا شرعان خکارا مخامخ چل برا روانو ويوم لا يسبتون او بكم مرض مني افتى بنوا لا يسبتون من سلا افتى بنوا لا تاتيهم نبرات للدويتا كذلك دغرنجي نبلوهم ازميخكم دي مني امتحانكم بدوي مني بما كانوا بوجد دي چودو يفسقون نا فرماني قول دا الله نمن لا الله نمن لا ندوزان حيلة جوڑکڑا او هر حيلة چ هغه یو شریعي حکم ماتي کی پاغي مني يا سره د شريع احکام له بل طرف ته بيزي هغه حرام ده ناروا ده ناجائز ده و اذ قالت كلا جوي امته یو ډلي دا دویم پارټي شو یو پارټي خدا کار وکړو دویم پارټي اوس و اذ قالت كلا جوي امته یو ډلي منهم د دوینا لمتعزنا ولي پو کوي قوم انداس قوم الله جل تعالى مهلكو مراكون کې د دوی دی الله دوه هلاکې تاسو ولې پوښکوي چې الله هلاکې دا پارټي چې منکول چې ما پوښکوي او معذبهم
يعني هلاك بكدوي في الدنيا كي او معذبهم يا عذاب اور كدوي لرا عذابا شديدا عذاب سخ سخ عذاب بولور كي بريد اي عذاب اور تملاوشي بريد اي دو هلاك شي قالو دووي چاچ من کول غووي معذرتن عذر كون كي الى ربكم استاسو ربتا من باخبر ربتا سار دا بانا كو چه الله من بوا کريو من ولا دعوت ور کريو من ولا بسيطلو من ولا دمينت کريو من ولا دا خبر کرد ولعلهم او دي دي پارا چه دوی كي ديشي چه دي يتقون زان بچ كي دي گنانا الله نو يري كي زان دي گنانا بچ كي ترجمه بيا واسألهم تفوسو كتا دوينا عن القرية د دې بار کې دا يهوديانو دا خبره پټا کړې و ځکه دې کې بیا د سزا ملو شو نو الله ځکه ته دون ته پوسو کا واسالهم ته پوسو کده دوینا عن القريه په بار د کلی التي ها کله كانت شو حاضره البحر نزدې دریاب ته حاضر منه حاضر مخامخ یا نزدې یا په غاړه دریاب حاضره البحر نزدې دریاب ته اذ یادونا کله چې دو زیاتې وک في السبت پرز دا خالی بوختو گفتی تسوی خالی روز اتاتیهم کلچ راتلل دویتا حیتانهم میان دویتا یوم سبتهم پرز دا دوی دافتی پرز دا خالی دا دوی خالی دا دوی شرعان خکارا و یوم افتا او خالی اس ایک زمان پوختو که دیتا خالی روز وی خوش منگا زمان دا پوختو جدا منگا چاچی اردو تکی ات کرده جو آغا ورطا آغا تکی ہوئی او چاچی مطلب انگلش شوٹے کے یاد کرو جو آغا پا کیا آغا ہوئی جو پختو رہنا ڈنگ گڑی چکلن گڑا وڑا کرد دے رہے گڑا وڑا کرد او کم قوم دا تبایی اولنے دا قدا دے چاگا نا دا مورنے جبا واغستے شی تبایی اولنے بنیاد دا دے چاگا نا مورنے جبا واغستے شی دا دا قوم اولنے تبایی اولنے پاورا دا زکر چی تانا مورنے جبا واغستے لشوا نستا ہر سپ بلی جب گیشو نو تب جاہل پاتو شلا کسنگا چی منگا دلتا زمانگا خبری من پختو کی کو ابیا سکول کی اردو ہوئی زمانگا کم تمام دقچی اپ انگلش کی نوٹیفیکیشن دی دفتری جو ابیا زمانگا انگلش دی دفتری عدالتی جو زمانگا سی چی دی انگلش دی حالانکہ دنیا یو ملک دا سی نشتی جاپان پخپل جاپانای کی دی چین پخپل چینای کی امریکی پخپل انگریزای کی سعودی پخپل عربای کی ٹول شدی زمانگا دلتا مولا پوشینو زګر زمون جبا کمه ودل اپتن درګه دي سرکاري جبا جدا ده دفتري جدا ده مادري جدا ده مون بیا دلته مونږ وړو د جيب انګلیش وینو هغه به اردو اردو ګرځي چې مونږ چې وجه دیس از سٹار مونږ دی یک ستاره ہے نو هغه غریب پی جن چې یک ستاره شي دي نو هغه ته اردو مخ به به دام خاين لا به شروع ده دا د تباهي اولنې پوره ده ويوم پکمرز منی دا اسپیتونا چې هفته بنوا خالی بنو لا تعتیهم نبرات للبیتا کذالک دغرنگی نبلوهم ازمیخ کو منگ دوی منی یا امتحان کو منگ دوی منی بما پا وجد دی کانو دوی یبسقون نافرمانی کولا و اید قارت او کل چوی امتن یوڑا لی منهم ددوینا لی متعیزونا ولی پوا کوای ولی وعز کوای قوما داس قومتا اللہ چه اللہ تعالی محلکم علا کی دوی او معذبهم یا با عذاب ور که دوی لرا عذابا شدید عذاب سخ قالو دو جوابو کو دو اوی معذرتا عذر پی کون که الى ربکم استاسو ربتا ولعلهم یو خو منگا خبر ربتا عذرو کو او دیم ولعلهم که دیشی چو دوی یتقون زان بچکی زان بچکی دی گنانا جی واسألهم تپوسو کتا دوی نانی القریتی مبارد کلی اللتی آکل کانت چو حاضرت البحری نزدی دریابتا اید یادونا کلا چی زیادی او کدوی فی السبت پرز دخالی اید تعتیهم کلا چی راتل بدوی تا حیتانو هم میان دوی تا یوم سبتیم پرز دافتی دوی هم هم من دوی دا شرعن شرعن خکارا و یوما لا یسبتونا او پا کم عرز خالی بنوا خالی روز و یوما اصانا مانا اوکای و یوما لا یسبتونا او چی دی خالی روز بنوا اصانا بشی و یوما لا یسبتونا او چی خالی روز بنوا لا تعتیهم
نبرات لجويت كذلك دغرنگي نبلوهم ازميخ كمون دي مني بما كانوا فوجد دي چود يبسقون نافرماني كولا وإذ قالت او كلا چوي امت يولل منهم لما تعيزونا ولي بوك قوما الله مهلكهم على كيدي او معذبهم يا عذاب الكيدي لعذابا شديدا عذاب سخط مقالوا اريد معذره عذر كون كي بانه كون كي عذر ما بانه كون بانه بختو كي عذر كون كي الى ربكم استاذ ربتا ولعلهم او دې لپاره چې دوی تقوم او دې معنی تاسو تاسو کولای شئ ولعلهم کې دې شي چې دوی تقوم ځان بچ کی صدق الله العظیم.